هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. فاعبدوا ما شئتم من دوني نبندقوا كيدا غشاش غواري تاسو سوى دلانا. یعنی که زما خبره ته سوونه منله توحید مونه ونه بیا خپله مرضي لري چې د چا بندګي کوي کوي قیامت به ورځ به پته لګي. قل ته ورته ووایه ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم، یقینا تاوانیان هغه کسان دي چې تاوان کې واچول نفسونه خپل، و اهلیهم او اهل خپل یوم القیامه به ورځ د قیامت. اصل تاوانیان الله ویدا دي دنیا پرس خلق خدا مطلب لري چې تاوان خدا لري چې تر دنیا نه لاړ شي او دنیا د سره نه وي او بچی د غریبانه پاتې شي او بچو ته دي هاي تعلیمونه ونه خو او بنگلې دې ولا جوړې ونه کړې. تاوان دی الله یو اصل تاوان دا دی چې اخرت کې خپل بچی تباه او برباد کړي. اصل تاوان دا دی استاد بچی دی مزدوری لږی به گرمی کې سو کال ژوند دی 50 کال شپته کال گرمی کې به گزاره کوي کنه اوسې جل کې دنیا خلک به گرمی کې لګیا نه دي او ریزه خرچا ته ملوي خدای آخرت سوچته ولا کړي نه ده کامیابی ده. او د بچو نه دي خټ شینه جوړ کړو او مالدار شو هر څه شو او آخرت ته ولا تباه کو. الله دې دا اصل تاوانیان هم دغه تاوانیان دي. الله دې دې تاوان نه مونږ ساتي چې سړی په ظاهره کې سم خوشاله چې زه د بچو خیر خواهیم او دیسیم او د هغوی بیخ بنیاد هم دا سړی په خپله وباسي. الا ذلک هو الخسران المبین، خبردار دا تاوان ښکاره دی. لهم من فوقهم ظلل من النار، دوی لره به د بره طرف د دوی نه سوری دوري. ومن تحتهم ظلل، او دلان دي دوين بهم سوري. ذلك يخوف الله به عباده، دا يري الله بدي سر بندقان خبل. يا عبادي فاتقون، اي بندقان زمان ويري جي. وصلى الله سبحانه وتعالى ده موحدين وانجام بيني ما كده مشركان وانجام كم خلق چه بوتان ونزان لري ساتي او ده شرك نه نه غوي سان جام ده. والذين اجتنبوا الطاغوت، او كسان چه زان ساتي ده تاغوتنا. تاغوت ستا وي چه اللان على وي بندگي كي بده تاغوت اي يعبدوها چه بندگيو كي اغيلنا. وانابو الى الله، او رجوك يا الله تا لهم البشرى د دوی د پار زیره دے. فبشر عباد، نو زیره ورک زما بندگانو تا. الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، هغه کسان دي چې غوږ ږدي وینا ته نو تابعداري کوي د ډېر ښایسته د هغې. دوی له زیره ورکه په دې کې اهمه مسله بیانه شوه چې مؤمن هغه دی اولنی کار څه کوي غوږی دی. الذين يستمعون مدویم صفت مومن کی سره فیتبعون غوږی دی تابیداری کوي. نو ډیر خلک دي سری چې هغه شروع نه حق ته غوږی نه دی نو تابیداری به څنګه وکي چې غوږی نه لري خو تابیداری به کوم جن کوي. نو بیا به کدي سیمشتي چې غوږی دی خو تابیداری نه کوي. او دیسی کسان من سرم باز پر درسونه کی کینی باسی منگی پی جنو خدی درسونه کی باقاعده کینی حقی اوری قرآن و حدیث اوری درسونه کی کینی خو عمل پی نکی. اللہ علیہ چیز دپا زلکی بس سی شیطان بوتا یو خبر لازم زلکی اچھو لیزم کی جدار خبری سن سوج خوی کنا خدا خبر امیو کرو چگور دا سمر غریبانان زن ستړی کې او فایده ورته نه ملوي. نو اصل خبره دا ده چې ته حق واورې او په هغې باندې عمل وکړې. صرف اورېده نه وي،
چې ما وورید او خبره ختم شو نه سمعنا واطعنا من جوورید من بعمل کو دا د مؤمن شان دی چې کلمت د قران او حدیث در ورسی نه باغی باندې عمل شروع کو دی خلق الله ګور سور کی اولئک الذین هداهم الله دا کسان دی چې هدایت ورته کړی دی الله حق چې څنګه ووري عمل بکې الله ته هدایت کړی ګن ځکه واولئك هم اولو الالباب او دا کسان دوی د عقل خاوندان دي اوس الله خپل پیغمبر ته وایي چې یو سړی په ضد ولاړ وي شرک کوي او د هغې د رسول الله عذاب ورکوي او عذاب خبره به ثابته شي نو ته به بچ کېسه افمن حق علیه کلمه العذاب ایا بس هغه څوک چې ثابته شي په هغه باندې فیصله د عذاب افانت توقذ من في النار اين تبج كول شي غسوك چي بور كي لكن الذين اتقوا ربهم مگر هغه کسان چې ریږي د خپل ربنا لهم غرف لدوی د پاره به کمري من فوقها غرف د پاس د غیبه نور کمري مبنية مزبوطة تجري من تحتها الأنهار بي بلان داغين ولي الله يمنتم نسيبك وعد الله وعدك رد الله لا يخلف الله الميعاد الله خلاف نكيد اخبل وادي ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء آيات نقولي چه بشك الله را لقلي دي دا اسماء نوبا فسلكه ينابيع في الأرض نرواني كلي دي آغا چيني بزمكك ثم يخرج به زرعا بيرو باسي فاغي سر فسل مختلفا ألوانه چی مختلفی رنگونه داغی ثم یهیج بیا وچی فتراه مصفر را نوینی بتاغ تکزیر ثم یجعلو حطاما بیا وگر زید غفصل ما ترامات ان فی ذالک لذکران اولی الالباب یقینا بدی کی خامخا نصیحت عقل والو لرا عقل والو لپاره بگی نصیحت تے ندی کی دو فائدی یو بدی کی دا اللہ طاقت بیان شو یعنی چا اللہ سبحانه وتعالی دومره طاقت ور ذات تے دا اوبرا را ورول او بیا غین چینی جوړول او بیا کوئی او بیا فصلونا او بیا غفصل بیا ختم شي ندی دا اللہ طاقت دویم دا دنیا سپکاوی ته اشاره چې دنیا هم دیسې ده لکه ده چې په اوله کې تک شنه او خلک به خوشحاله یکدم چې دی سیلی راشي فصل تک زیر شي زیر شي بیا مات رامات شي نو ختم شي دغه شان د دنیا ده د انسان د ژوند دی اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی دوه قسمه خلک بیانوي چې آیا هغه څوک چې الله د هغه سینه کولو کړي د حق قبلولو لپاره او هغه څوک چې د هغه سینه بندي او گمراهي ايداش ده يوشن كيديش افمن شرح الله صدره للاسلام اي بس رسوك تيكول او كري ده الله سين ده اسلام تا فهو على نور من ربه ناغبرنا ده ده طرف درب داغنا يسري سين كولاو ده اسلام تا د په شان دا چې کې دي چې زړه سخت یو اسلام ته نروړي نشي کېږي نو سزا وګوره دا سخت زړونو والد فويل للقاسيه قلوبهم من ذكر الله فسلكت دا چې دا پر چې سخت زړونه دا غوي د یادولو د لانا اهم شی درې چې الله سبحانه وتعالى ستاسو کولو کې دا اهم خبره او دا غټ نعمت ته سغټ نعمت ته چې الله چا ته نصیب کی چې الله الله دې سړي سینه دین ته کولو کې دینداری ته کولو کې په دینداری باندې خوشحالي ته به ویني یو نیم سړی پر دین کې ډیر مصروف وي دا یو نیم سړی لږ دې سي دینداریو کې بیا ستړی ونه کیږي
دې بل ته حیران شي چیرې زه دې سړي ته حیران یم دې نشتری کی د دې دین د تاریخ خپل روانه نو وږي د غیر چې دې سړي سینا الله سبحانه تعالی دې دین ته کول او کړي الله نه می شه د دعاګانو غوړي چې الله زما سینه کول او کړي دین ته چې کله دین ته ستا سینه کول او شنه دین د تاریخ بدل به خون درکې او حق باندې به عمل تل به مزه درکې الله سبحانه تعالی زمګه سینی کولو کی حق ته او دین ته اسلام ته اولئک فی ضلال مبین دا کسان به گمراهی ښکار کی دی الله نزل احسن الحدیث الله نازل کړی دی خیست خبرې کتاب متشابه کتاب دی یوشان ایتون یوشان دی پا تعبیر کی پا رشتنوالی کی پا مضبوطوالی کی اٹھو القرآن یوشان دی مثانی بار بار بیانی گی خوزر بری دی مولنش لابد اللہ سبحانه وتعالی کرام معجزر تقشعر منو جلود الذین یخشون ربهم ارازی کی شید دین سرمنی دا کسانو چیری گی دخبل ربنا غونه بیزیکش وی اختیار بودی سمود ری اگر کسان جرخ پل رب نیری جی کلا واوری کم آیتونه د عذاب دیگر آیتونه واوری اللہ غونه بیزیکش ثم تلین جلودهم و قلوبهم الى ذکر الله بیا نرمیگی سرمنی داغوی او زنن داغوی ذکر دا اللہ تا چی بیا بگی دا رحمت خبری و رزلی بیسی جی نرمشی خدا حالت او کیفیت پا اگر سڑی رازی جی با قرآن پویی یو دا دویم دا چی ویی خی چی ودهی سو بی گونه زگشی ها ودو بانی چی نم گونه زگی اگر سوری دلی نیدی نو بسو ویرید یه دا چی زړه بیا نرم شي او جسم نرم شي د الله رحمت ته جسم ورې دې نرم بس شي ذالک هدى الله يهدي به من يشاء د هدایت د الله دې هدایت کوي به دې سره چا ته چې وغواړي ومن يضلل الله فما له من ناد او هغه څوک چې ګمراهی کی الله نو نشتی هغه لره څوک هدایت کوونکی افمن یتقی بوجهه سوء العذاب یوم القیامه آیا بس هغه څوک چې ځان بچ کی په خپل مخسره د بد عذاب نه په ورځ د قیامت یو سړی د عذاب او د اورې د مختره رسي د قیامت په ورځ نو دې ځان بچ کی د دغه چا په شان کیدی هیڅ هغه جنتی دی وغب أمنك وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون أو بويلش ظالمان تا وسكي سزاد عمل نتا سبك والكذب الذين من قبلهم تكذب كروا كسان تمخي وددين فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون نراغ يغويت عذاب دا غزينا چن بويدل فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا نوسك ولدويت اللا شر من دقيب جوند دنياك والعذاب الآخرة أكبر أو خامخ عذاب داخرة خدير لويده لو كانوا يعلمون كچرت دوي بويده ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل أو يقينا بيان كرير منغ خلق دبار بدي قرآن كي هر قسم مثالنا يا هر قسم بيان لعلهم يتذكرون لدي دبار جدوي نسيات واخلي الله سبحانه وتعالى مهرباني ده چه ده قرآن واضح کرده قسم قسم مثالنا او ده تيرشو قومون قسي الله بيان كرده چه منك تسو واخلو نصيحت واخلو قرآنا عربيا قرآن عربي جبوالا غير ذي عوج
ندي كوغواني ولا كوغوالا بقنيشتي يا كقليش بقنيشتي لعلهم يتقون ادي دبارجد ويريين وسلا مثال بياني دي موحد ودي مشرك اقول ده كده ناشنا مثال لي ضرب الله مثلا بيان كده دي الله مثال رجلا دي وسري فيه شركاء متشاكسون تباغك برخ داران دي بد اخلاق جقرمار ورجلا سلاما لرجل او بل سلي سلامت دي وسري دبارا ده مثال لده مشرك او دسه موحد خده مشرك بابا قان دير دي كنا متشاكسون بد اخلاق الجغلمار يو طرف تراكاكي بل بل طرف تراكاكي ورجلا سلم اللي رجل او بل شده سلامت دي وشده ده باري المؤمن سلامت ده خبر الله ده باري ولي ده دي ده فايد ما بصوله بقره كي بيانه كده چه ولي ده مؤمنان و ده موحدين و محبت ده الله سر دير دي ده اغا محبت ده چه مشرکان ده خبر بوتانو سر كي جواب مگه ده اغا دور کرده زكي چه ده مشرکان و ده محبت تقسيم شوه ده او ده موحدين و ده محبت يو ده يو كامل الله سر ده نو دیجی که دی مثال تو گو رئی چی کل غریب ده یو بدر پرویدی و کل ده بل بدر پرویدی و خوار گرزی او یو مؤمن ده چی پتر رو تا چی زمان دقی یو رب ده دقی یو معبود ده ده تنده لگه والغواری اده خوارت غواری هل یستویانی مثلا آیا دوی برابر که دیشی بحالات که یو شندی نیدیه الحمد لله طول صفتنا ده كمال الله لردي بل أكثرهم لا يعلمون بل كدير ده دوين نبويه مكي مشركين و بدار مان كوي ده پیغمبر بمرشي من بدي سشو خلاص بشو الله سوي إنك ميت وإنهم ميتون يقينا انت ملكي دنك او يقينا دويهم لكي دنك دي يوم نرى باتي كي دنك دي بدي سوچ ناس دي جتاب عمر شوري دي بسك نو صحيح عقيدة دا دا قرآن و حدیث مطابق چه رسول سم دا دنیا نا تلے دے او دا لفظ و تولے شی رسول سم مل شوے دے سی شوے دے مل شوے دے دا وفات شوے دے دا تکم دا عربی دے زمان پختو کیا تا سوئی مل شوے دے او مل دیتا ہو جس ساتی ہو تیرا دا دنیا جونی ختم شی ہاں برزخ پا جون کی جون دے دے او اگر غور جون دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طول شہیدانو لاللہ پا برزخ کی سور اخکول جون ہو رکے او رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوبی سوک دے دا اگر جون خود شہیدانو دے نور پیغمبران دا جون دا غور جون دے اگر دا برزخ جون دے او دا برزخ پا بارے کی دو کسان خبری کولیش یو چی وحی وقت کی او دویم چی برزخ تتلی او بیا واپس را گلی نو پا من کی سوک دے دیسی اگر دلی سو چد کی نبی حسنگ دا برزخ پا بارے کی خبری کی نمان کی چاہتا وحی کی چی برزخ کی ودہ دا روان دی نبا من کی سوک مرشوی دا برزخ تتلی دا بیار آگلے چی اگر من تا کیفیت بین کی حالات بین کی نبا برزخ علم اچھا سر دے دا اللہ سر دے رسول سم جون دے دے برزخی جون کی جون دے دے دنیاوی جون ای ختم شوی دے او دا صوفیہ دا مشرکان دا قبر پرس دوی والا دا ثابتی چی رسول سم جون دے دے دیسی لکہ سنگ چھے پا دنیا کی جون دے وریادو باللہ ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون بيا يقينا تاسوب بورز دا قيامت كي بنز دا رب خبل جگڑي كوي بيا بدا مسلية وفيسلية ودا هر سوا بكم جيكي كي قيامت بورز بكي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا فمن أظلم ممن كذب على الله نسوك دير لوي ظالم داغ چانا چه دروغ وي بالله باني
وكذب بالصدق إذ جاء أو دروغ جن قني رشتيا ولا ركل جرا غيدتا رشتيا سيجي وحي دين أليس في جهنم مثوى للكافرين أي نشتي في جهنم كي زيد وسيدو كافران لرا والذي جاء بالصدق وصدق به او هغه څوک چې رای وړو رښتیا او تصدیق یې وکړو په هغې باندې د نیکانو خلکو صفات پکې الله بلکې مطلب دا دی چې کوم انسان چې حق خبره راوړي او بیان یې کړي او په خپله پرې تصدیق کوي او یقین ساتي دی به تقواداري اولئک هم المتقون دغه کسان دوی تقوادار دي لهم ما یشاءون عند ربهم دوی لپاره هغه څه دي چې غواړي دوی بنیز درب د دوی ذلک جزاء المحسنین دا بدله ده د ښایسته عمل کوونکو ليكفر الله عنهم اسوء الذي عملوا د دې لپاره چې ورېږي الله د دوی نه بد هغه عملونه چې دوی کړي دي ويجزيهم اجرهم او بدله ورکړي دوی ته د اجرونو د دوی بأحسن الذي كانوا يعملون فخيستاغ عملونه چدويك وال أليس الله بكاف عبدا أي ندي الله كافي دخب البند دبارا ويخوفونك بالذين من دونه أو يريد تعالى رباك سانج سوى دلان دي مشركان بدا خبرك ولا وی د رسول الله مبارک وی د ته بده بوتان نقصان رسی ښه دغه خرابي د سره بده کی یو د سره بده کی الله وی ز کافی هم د خپل بنده د مبارک موحد لنه رب کار چا غویری یو د توحید الله بیان و من یضلل الله فما له من هاد او سوک چی اللہ گمراہ کی نو نشتیا غلرا سوک لار خودن کے ومن یهدی اللہ فما له من مضل او چاہتا چی ہدایتو کی اللہ نو نشتیا غلرا سوک گمراہ کون کے علیس اللہ بعزیز ذی انتقام ایا ندی اللہ زور ور بدلا غستن کے ولئن سألتهم او کچر د تبوسی کی تر دوینا اوس بده مشرکان او د معبودانو کم زورتی الله بیانې ولا ان سالتهم او کچر تبوسی کی تر دوینا من خلق السماوات والارض چا پیدا کړی د اسمانونو او زمکه ليقولن الله نخام خاوي بدو يلا قلت ورتوايا أفرأيتم ما تدعون من دون الله خبر راكي ببارد أغشاكي جتا سيرا بلي سوى دلانا إن أرادني الله بضر كي رادوك اللا ما تدزرر رسوله هل هن كاشفات ضري أيدوي لري كون كدي دزرر داغا أو أرادني برحمة يا كي رادوك ما تدرحم كولو هل هن ممسكات رحمتي أي دوي بندون كدي درحمة داغا سيشي دوي بلاس كده كان لا نقصان وركي دوي نقصان بچ كوليش لا سري نقصان لك أنا كان لا رحمة براوري دوي دا رحمة بندوليش وكنا أي سم دوي بلاس كده نيجي سي بلاس كده نبي بندقي ولي دوكي قل حسبي الله ويكافي لي زمان دبار الله عليه يتوكل المتوكلون خاص باغبان دي رزان وسبار رزان سبارون كي وزد كافران دبارات اعلان دي قل يا قوم اعملوا على مكانتكم ويا قوم زمان عمل كوي بخبل طريق باني اني عامل يقينا زم عمل كون كيم بخبل طريقة فسوف تعلمون زرد جتاس تباب تولي من يأتي عذاب يخزي تي چات برازي عذاب تي شرمي بي ويحل علي عذاب مقيم او نازلي جي بباغبان دي عذاب من شر دي بباب تولي
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق يقينا من نازل كرده بتابند كتاب دبار دخلكو بحق سرا فمن اهتدى فلنفسه نشاجه هدايته من دون دخل فايده دبارا ومن ضل فإنما يضل عليها أو سوك چه گمرا شن يقينا گمرا كيجي چه نقصان ببدي وما أنت عليهم بوكيل أو نيت بدي باندي زموال الله يتوفى الأنفس حين موتها ألا براخلي ساقاني فوخدا مرق داغيكي والتي لم تمت في منامها او غروحنا چی نمرکی گی اخلی بخوب کی یعنی اوز دا اللہ تصرف بینی چی کائنات کی اللہ ری تصرف تو گورا او طاقت تا اللہ غزت تے چی یتوفی الانفس پورا پورا ساگانی اخلی حین موت اکل چی مرکی سا پورا اخلی بیا واپس نرائیز او دقشان بخوب کیم اخلی نزکر دی خوب تسوی لکی گی اوڑکے مرک فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيَّ الْمَوْتِ نُبَّن سَاتِي دَزَان سَرَهَغَا رُوحُنَا چِ فَيْسَلَيْ كَرِبَاغِ بَانْدِ دَمَرْكَ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى اورا پریدی نور روحنا ترنیتی مقرر بوری تشبی چو دکی گونا دا سوچ کوئی جو گرے کی دیشی طرح پاسی ادلتنی تردیر دا د سوچ خبر ده چې سحر بتا بدبو کی یو ته یې نه کبچی د سره یا خو بری بچی را پاسې یو چې پاس مزدوری له پاسې منزل سره بری را پاسې او یا بری منکر و نکیر را پاسې او کملګری سری ملګری بری را پاسې منکر و نکیر خو څومره بدا انسان حیران شي چې دې منکر و نکیر را پاسې سوال جواب لو دې حیران شي چې زه په کور کې پروت وم او زما غټ ارمانونه او زما غټ امیدونه وو ما خو چې زه سهار پاسم زه به دا کوم زه به دغه کوم هغه دی چې وینې منکر نکیرو ته ولاړې وي د دغه سوالونو جوابونه په کار دي نو کله چې اوده کېږئ په اوداسه کې اوده کېږئ توبه وباسئ تلاوت کوئ د سورة الملک نور چې کوم سورتونه دي ایتونی حدیثون کی ای تفصیل لاغلی هم بخفل زی کی بین کری اگر تلاوت کوئی او دا خوب اگر کم اسکار چی لاغو وای نسو همو خو اسکار دا موبایل اگر اسکار وای نو موبایل اسکار پیجو نی کنه ها؟ موبایل اسکار کمی ویدو ها؟ فیسبوک دی، یوٹیوب دی ایمو دا سکایپ دی دا اسکاروی به ودش سبا خلک ویل کی پلانې را پانه سید مړل اخری عمل دنیا کې دغه شو اخری عمل په دنیا کې دا شو چې موبایل کې کوتی والی بلک دا موبایل سیر ته کې بل دا سره په سوچ کې بدی هی ضرورت وته زموږ دخل کو دومره نشته ولي گئی یو خو سړي ضرورت ډېر زه تجارتونه چې د ډېر غټ تي خلکو سره را بيتي ډيري دي دین بیانی دنیا بیانی سکی کنه یو خلق ویزه پا دی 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 یو دقت جوان دی خوچی علیف تلوڑ وی او دم را غسته دا دا چل بکی دا غد دوی و دا غد دوی و دا غد دوی و دا غد دوی زمان دا سوچ تی اسی من گوره دیر غافلی وی زمان دا سوچ تی کنه بس دا چی سکے کوا گوراو چی سوے وایا حدید ہم سوچنی چی جدار سے نوٹ کی پڑھا رہا بانی کیمرہ لگی دلی دی گاڑو تا نو بوڑی لگو لے پا دی طرف کیمرہ دا پا دی روڈ را ٹول گاڑی رو روزی ایری گی دا کیمرہ تا سرم دو کیمرہ اشتی کرام ان کاتبین دا اللہ را طرف لگی دوار سے نوٹ کی درشان سلفو کی اکس چاو اخبرو مرگرو تا وی کتاو سرا پدی مجلس کی سوک ناس وے
او ویلې وی چې تاسو سوي زه بچا ته رسوم تاسو د بچا خلاف ورزي کړی و چا به کړی و مونږ چې لیونه وینو چې دا به جاسوسي لیونه راغنا میچاجي تشي میچاجي ډکی میچاجي به یې اسخابین به تیروني دوی داسي شه دي دا جاسوس ته ځانتي ساته دوبره یری او خپل خپل جبو وی د الله ربنا ما سره دوه ملائک مقرر دي کرام کاتبین او هر سره الله ترسي ابن یری کی الله نه څومره غافل انسان دی کوم ته چې ته چا په کمره کې کیمره ولګول ځا او بهر ټی وی برو دي او په دې کیمره کې چې څه کوم اخکاری تاسو ماته رښتیا خبرو ګل الله وکړ کنه چې څوک په خپل موبایل کې ګن بل وګوري ها ځکه ظاهر کې خارج سره غوړي چې دغه اخکاری دی دا سم یو بزرگ کرے دے کہ نا گرے گلا سو یو بس الحمدللہ مفاری غوالو جی زمان ظاہری جامعی سنگ گئی چاگر سپینی خودی تم سوچ نہیں لے چی بھئی دا باطن ہم سے شے دے کر او چی باطن دے سنگ گئی ظاہر باغ شے نی نگا چا تا دیجی کیمرہ والا گئی دا سوک بغلط کہہ کی نہیں گئی اللہ دے طرف نہ ہو کرام کاتبین مقرر بلکہ دا چی دا کرام کاتبین پر اللہ پا خپل تعینی تل حیاء ندر جی زکر با عثمان بن عفان رضی اللہ زانتا نکتو مچازو پا وقت کی غسل پا وقت کی زانتا با اسکتا نکتو یہ مال حیاء را جی اللہ را تا گوری زانتا گورا دیکھ جی منک اس مشر را تا خواہ کی اولاری مشر بمخ کی سوک زانتا کتیشی عورت لاسوم نشوړل لاس کته خو پرې لاسوم نشوړل دا سپکه خبره نو یلا ما ته ګوري او زبه چیرې ځان ته ګور دور دغه غه حیا او دور دغه غه يره او چې سړی ګناونه کوي الله ته ګوري او بده کیس يره نه راشي ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون یقینا بدی کی خامخه نخی دی دا پار دا قوم چی سوچ کئی امی اتخذو من دون اللہ شفعا اینی ولی دوی دا اللہ نالا و سفارشیان قل تور توایا اولو کانا اولو کانو لا یملکون شیئا اگر کا دی دوی چی اختیار نلری دسشی ولا یاقلون و نبویی بیمم سفارشیان گنی اوی چیاو قل لله الشفاعة جميعا ويا دلا باختيار كده سفارش طول له ملك السماوات والأرض خاص غلر باچايد اسمان ونودز مكيدا ثم إليه ترجعون بياب خاص غتوا بس كيغي تاسو وسناشنا حال الله بيني وی چې کله د الله نوم واغستی چې د الله توحید بیان شي د مشرک څه حال ده واوره و اذا ذکر الله وحده او کله چې یاد کړی شي الله په یووالي سره یعنی یووالي څه مطلب دی توحید د الله بیان شي اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة تنگ چی زلون دا کسانو چی من لری با آخرت بانی زلون ایسا چی تنگ چی دا مخرنگی بدلش اب ایدیتو گورا وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِ او کل چی یاد کریشی آغا کسان چی سوا دا اللہ ندی اذا هم يستبشرون دغا وقت دوی خوشحالی کئی سے کافر مولاوی راغلے ہو ہاں خوشحال ہے سم نہیں راغلے تا جماعت تک سے نہیں بیان بکوی سم بیان ہو کو دری طول دری بزرگانو قیسی ہو کری حالتا دی خوشحال پا دیر دکی چلتا اللہ نوم بگنی دی آغستے شے دی پیغمبر نوم بگنی دی آغستے خوچی کلتا ممبر تا اوختی ادوی جرونو مسئلہ پا دی توحید بیان ہو یا مسئلہ پا دی تابیداری بیان ہو در رسول سن تابیداری بدی بس صادر وزن نہیں دا مړه خو دې وابیانو بل څه کار نشتی پی ټی کړو الله یو دی الله مونږ منو الله یو دی شرک مکو شرک مونږ کوم ځای کړی دی د مشرکانو مونږ شرک نه کوو دا خو ما شو منی چې الله یو دی او ځان به غوسه کی او د مخ د رنگ به بدل شي خاو کناسي کله کله سړی پسو شي
سنگ بسوشی یعنی نیشی واتی اذا خلق بوجی دی دورا بیدین ای یا اذا بدا خلقو پا نظر کشم چی دے کسو دا حق سرین لگی یا دیسی یا دگا ندے بنایش خو سب بلشان دا کیفیتی که غطا سوئی نیو حیران بتا تا گوری خوار بتا تا گوری و اذا ذکر الذین من دونه او کل چی یاد کت آغا کسان چی سوا دا اللہ ندی ادا لوی زوان واقع دی شروع کرد لوی زوان یو پیر روانو پا عراق که بده بده خنده شینی که بارت روی سبحان اللہ یلو دی مولال اللہ سیدم ورکره ناشنا ایلم دیده سر ناشنا واقعات بینی خدق شند تابیداری با مسئله که صل اللہ علیه وسلم چوی ندا گزار دسی چی ری گزار دا چڑی ری یری خود پیتی کن ندا پا درس کی پا مخصی صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وصلى الله عليه وسلم هل تزمن بدرسوني كو الحمد لله خبري در رسول صلى الله عليه وسلم يقول أنا درود دي خوشي كلا بقيد رحمة الله عليه تذكره شوروك يا هاي يا رو اسم تقرم مولا دي پو پورا درس كي صلى الله عليه وسلم بوانا وري دا ولنا داخل ابو رحمة الله عليه يا دي پلانے امام سب رحمت اللہ علیہ پلانے بزرگ سب رحمت اللہ علیہ پلانے سب رحمت اللہ علیہ روانو پلانے علیہ الرحم روانو پلانے مد زلہ العالی روانو پلانے مد زلہ پلانے روانو او دا قیسی بگی او کدیو جی صلی اللہ علیہ وسلم دیوابیانو تنکو تبید مولا روستو او بدے بے اختلافات جوڑے بیا بوی جی رسول سم داوی اللہ داوی مرا ولدوی دی خبر کنی سمان سے اتفاق کوئی کنا چی کم موحدینی اگر دا اللہ پو یادولو خوشحالی مشرکین یوازی دا اللہ پو یادولو خبکی گی او چی کل لاغوی دا معبودانو قسی کن اگر دا خوشحالی متبعین او محمدیان او سلفیان او اہل الاثر او حقیقی اہل سنت دا اگوی بمخکی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تذکر کی نا اگوی خوشحالی گی او دا نور بمخکی چی دخپلو مولیانو صاحبانو تذکری کی گی ناغیت خوشحالی گی در رسول سم پنو بہنو خوشحالی گی نسو مرگر فرق تے فرق دے کنے دے الحمدللہ زمان پر در رسول کی کسی ازدنے کنو پر رسول اللہ سلم بدروب دیر وی آچر خوبو گٹے کنے سو مرگر فائدہ دے زمان در رسول نے چرا لی بے فائدہ بنے جی کسی ری ازدنے کنے لگا باز کسان زمان دماغ کمزوری دی سو کوئی جب سمرہ برکتی مجلس تھی سمرہ برکتی مجلس تھی اور دے سلف پہ وقت کی جو ساگا سیرت لنظم بعض علماء زمان دین پہ مشہرانو کی جی کم غلط علماء اگوی دے بعض علماء مجلسوں پر خو دیو دے اگوی حلقی پر خو دیو نبور دوالتا چاہ دیتا پوزی کوئی تاس خو اگر بل علم سر بتاسو کتاب ہوئی اگر سر بدرس کی کنستی اس نزی وی کلو با خوال تاوی در رسول اسم نم ناغسته کی وی طول او رزوی چی ارا و ارا ارا او ارا زینم او زینم زمان رای دادا او زی دیسی ویم زمان رای دادا او زمان دیسی چرتا بگوی در رسول اسم نم وانغسته شوی چاگه دیسی وی نبیا با دی محدثینو پا دی در رسول اسم نم وانغسته وی ولی زکی جی محدث چرقی اگا در رسول اسم نم واخلی چرقی در رسول اسم نم واخلی اللہ دی منگا میشہ دا پارا با دنیا کی بدیسی مجلسوں کی ساتھی او باخرت کی اللہ سبحانہ وتعالی ملاقات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سروکی هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا